السلام علیکم بختولہ جان حسرت یما ازی چو ګورو په پښتو فاین ټی وی باندې د نننۍ ورځې تر دې دمه خبرونه د ټولو اول سر خبرونه پنجاب اسمبلی نو منتخب شو ممبرانو حلف واخیست د مسلم لیگ نونه ملک محمد احمد خان د پنجاب اسمبلی نو سپیکر منتخب شو د صوبه سند اسمبلی نو منتخب شو ممبرانو حلف واخیست په احتجاج کوونکو باندې پولیس لاټی چارې جوګو د 144 لګولې شوې و د پیپلس پارټۍ مرکزی چیرمین بلاول بټو زرداری ویلی دی چې عمران خان د شهباز شریف د وزیر اعظم جوړېدو د لارې د ننیولو فیصله کړې ده. نیپرا د بجلۍ د قیمتونو په درخواست باندې فیصله محفوظه کړې ده. ایپایی په یو کاروایی که په حواله هونډۍ کې ملوث د منظم ګینګ دوه ملزمان گرفتار کړي دي او د دوی د قبضې نه یې د سونې نه خښتې برآمد کړي دي. په فیصل آباد کې د یو کور مالک خپله وړه ملازمه په وهلو وژلې ده. گلوکارا شازی منظور په لایو شو کې په کامیډین باندې ورغوټه شوه. د چین نه پس ایران پاکستان ته په کامیابو انتخاباتو کولو باندې مبارکي ورکړې ده. په چین کې د استوګنې په یو عمارت کې د اور لګېدو په نتیجه کې 15 کسان مړه شوي او 40 نور شدید زخمیان شوي دي. د برازیل یو فوټبالر د جنسي تشدد په جرم کې سزا شوی دی. په مکه مکرمه کې سیکیورټي اهلکارو یو زنانه حرم شریف ته د فلسطین د جنډې وړو نه منع کړې ده. پېښور زلمي د پیسل په یو میچ کې ملتان سلطان ته په 15 رنزونو ماتې ورکړې ده. نن د ملک د نورو حصو په شانتې په خیبر پښتونخوا کې موسم خشکو. اوس د دې خبرونو تفصیل. د پنجاب اسمبلی نو منتخب شو ممبرانو حلف واخیست. د پنجاب اسمبلی دغه ممبرانو نه حلف سپیکر واخیست. د پنجاب اسمبلی د نوي سپیکر د انتخاب د پاره په اسمبلی کې ووټینګ وشو. د پنجاب اسمبلی 320 ممبرانو ووټونه واچول. د مسلم لیگ نونه ملک محمد احمد خان 225 ووټونه واخیستل او د پنجاب اسمبلی سپیکر منتخب شو. د پاکستان پیپلس پارټۍ مرکزی چیرمین بلاول بټو زرداری په کراچۍ کې نیو کراچۍ ته لاړو او دلته یې د پارټۍ د 12 کلن مړ شوي کارکونه د خاندان سره تعزیت وکړ. د پدی موقع باندې په خبرو اترو کې اووی چې عمران خان د شهباز شریف د وزیر اعظم جوړېدو لار نه ده نیولې. د زیاته کړه چې سنی اتحاد کونسل له پکار دي چې خپلو کارکنانو ته حقیقت ښکاره کړي چې دوی سره په قامي اسمبلی کې اکثریت نشته. د پدی موقع باندې د پی ټی آی د بانی چیرمین عمران خان په طرز سیاست باندې بد ټکونه وکړه. دا صوبه سند د صوبایي اسمبلی نو منتخب شو ممبرانو حلف واخیست. د دې نه حلف د صوبایي اسمبلی سپیکر واخیست.
پدی مخبانی دا اپوزیشن جماعتونو د صوبایي سیملای نه بهر احتجاجي مظاهره وکړه. پولیس د اپوزیشن جماعتونو د احتجاج د مخه نیولو د پاره د 144 لګولې وه او په احتجاج کوونکو یې لاټي چارج وکړ. د اطلاعاتو مطابق پدې مخبانی پولیس گرفتاری هم کړی دی. نپرا د بجلی د یونټ په قیمت کې 2.43 روپۍ د زیاتوالي راوستو په درخواست باندې فیصله محفوظه کړې ده. نپرا په دې لړ کې د درخواست سماعت وکړو ته سماعت نه پسې فیصله محفوظه کړه. د چین نه پس ایران پاکستان ته په کامیابو انتخاباتو کولو مبارکي ورکړې ده. په دې لړ کې د ایران وزیر خارجه د پاکستان خپل منصب ته ټلیفون وکړ. په ټلیفون باندې په پاکستان کې د کامیابو انتخاباتو په انعقاد باندې پاکستان ته مبارکي ورکړه. د ایف آی اے کمرشل بینکنګ سرکل پیښور د هولا هونډۍ کې ملوث د منظم ګینګ دوه ملزمان گرفتار کړه. د گرفتارو ملزمانو د قبضې نه نهه د سونې خښتې برآمد کړی شوي دي. د دغه کارروایۍ په ذریعه باندې ایپایې د 2 کروڑو د مالیت نه زیات بهر ملک ته د منتقل کېدو سازش ناکام کړ. د اطلاعاتو مطابق د فیصل آباد د یو کور مالکې خپله 11 کلنه ماشومه ملازمه په وهلو وهلو وجلې ده. وایي چې د دغه کور ظالمې مالکې په دې ماشومه باندې بې انتها تشدد کړی و. د دې د لاسونو او خپو اډوکي مات کړي وو. وایي چې گلوکاره شازیا منظور په یو لایو شو کې په کامیډین انکر باندې ورغوټه شوه. دې د ګریوان نه ونیو او ګزارونه یې پې وکړه. د چین په یو ښار سرناجنګ کې په یو رهایشي عمارت کې د اور لګېدو په نتیجه کې 15 کسان مړه شوي او 40 نور جوبل شوي دي. د اور د وجنې په دغه عمل کې 15 فایر بریګیډز ایسه واخیسته. د برازیل یو فوټبالر د یو زنانه سره د جنسي زیاتي په جرم کې سزا شوی دی. دته په دغه جرم کې د 2 کالو د قید سزا اورولی شوی ده. بل اړخته د دغه جرم د صحت منلو نه انکار کړی دی. په مکه مکرمه کې سیکیورټی اهلکارو مسجد حرم ته د یو زنانه د فلسطین د جنډې د وړو هڅه ناکامه کړې ده. سیکیورټی اهلکارو دا حرم شریف ته د داخلېدو په وخت باندې رامنه کړه. سیکیورټی اهلکارو په دې موقع باندې د راغونډ شوو خلکو د منتشر کېدو لپاره اضافي سیکیورټی اهلکار راوغوښته. راځئ چې وګورو د لوبو خبرونه. د نهم پیسل په یو میچ کې پیښور زلمی د ملتان سلطان نه په 15 وکټو میچ ګټلې دی. پیښور زلمی مخکې بیټنګ وکړ. په مقرره ورونو کې 178 رنزونه جوړ کړه. دغه رنګ یې ملتان سلطان په مقرره 20 اوورو کې 124 رنزونه جوړ کړه. په دې ټورنامنټ کې دا د پیښور زلمی اولنی د ګټې میچ دی. اوس د موسم حال ګورو. نن د ملک د نورو برخو په شانتي په خیبر پښتونخوا کې موسم خشک او اسمان ټول ورځ شینو او نور لګیده. د بیگانه شپې او سبانه ورځې د پاره په اسمان باندې د ګورو وریځو د موجودګۍ په میدانی علاقو کې د باران کې دوه په غریزو علاقو باندې د واورې د پریوتو پیشنګوي شوې ده. په خواوشا علاقو کې نری نری باران شروع شوی دی. د هم دی سره د نننۍ ورځې خبرونه پای ته رسی. د لوی الله په امان.